एक्शन टूट टका मारो रे का मारा दस के यार बात सर पास पास मो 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 ए चमसे कम यार चल बुटू च कार का जुगुल टाइम राजे जी बोलो वो सीन दबाने को गरम देर मजा ना आता राजे मासा उसे भी सुशु बोले सुशु चार सदावाइन स्टोल आल टीम ने सुमर खाले को तरह कौन सी दो गोरा اكشن يا بچي دقه يا خزمي ده دير من خلاصه ده نظامي كمي دو دو دي خمون نم ده يا وي ولا كان وي تا خد دير غور ده راوستي ده خو ستاندر ده وي الله ما بقر انا تا يا كمي ده كوي سورن انا خو فاميلي جروب دير رمضان في دي خاتي خي لا بقى وعدة دي لك يا جد بيا خاموش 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 خ
اكشن. او جا پوریا پسامان خود اما سرمن ہوا تا دامی پا پینجیز در آغاشتا سشی؟ سشی؟ آواؤ پا پینجیز در روپای ود با پینجیز در آغاشتا دی خاص در خامل آغا دا خبر نکو ما دامی چا چا سودا کریا یا جی دا ملک تا میرا ورا ملک خوبی جلے کس پینجیز او گلاب شید نا بیرو گلاب شید اقا ملکا سدی جولی تفوز اکم کولی کا پینجیز در نوا نګوالیو خبره نو په سی بیا سودم استعمالي را دي ته وي ما را ته چې کار دې نورې په والا والو د سامانونو خبرې خو خبرې نه لري دا خو غونډه ښکاري دا څه کوي دا سړی مې دا نه دا دا باندې په پینځه په پینځه مش پګو میاش په داري خيري خيبرتې په دې باندې په تیم پټي کړی دی دا مونږه به کاني اے دا پوریا چې تا دا د هغه د طرفال جوړ کړو پوریا ته لګو اوچتا کا ولې چوچتاګه وای ته بنیا ډیر له ما پانه وکړو باندې مونږ نه اتې دا لنې می چپاړی اخې چې پاګې دا ستو وای چوله ته ما ته جا نه یا ته خو دې نه شپړو سي آیا گیا و غشین سوق بیا پکې جګړه شو خبر رکھو شورو کے ڈولے ڈولے خپل اشتانا چې د بل غبا کې ولو خپل هم بکی یو څه ته خپل د فلیر حواله د بل ډنګاوا واه واه پر کا ته دې ما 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 بچ یارا ما ته ته چې کول غواړی ځان نه چانا ما په چانا اوکې سمون سره هم کې خلاص سی پور لا خکی کول ته چانا زما یمینا مستمان مرګ او دې زمان زما ستا چپلو خبره وایا لگیا دی گا گپ شپ ہم پگی لگی گنا مذاق پگی گئی ریڈی ایکشن ٹوٹے ٹکا ای تخ پیری کر لاته برغه ماته جنا خو نه وکړی دی ا کو کو دا شی دا کوزنی دی پک کو لته کی وګو ما شوم د خیر دی یو دا نه په دل پیجو چې وی دا چا په دی دا تو دا تک می واغ شي کنه ته ما شو سور په در کړی چا تا و یا کړی 500 روپے می دی وکړی کنه سودا او را کړی نه خو دې روخ کم نه دا تو دا په هغه کې واغ شي سامانونه راغلی واده دی پکې پکې وړه کو دا کا ما یې خېتی دی پکې لاره با پاپا واغ شي ځان نه ها ولا زمانه کوټه سر تشوې باقي به کم نه پوره کوې په سمې ته اے اے کنه اے ها باندې کوې ما کې روټ ما نه ما کې روټ خبر اے ما شو ما خبر سمې بای بای ما ما سپو کو کړل یو ما چې تک دې کړه بمړا کړه پاتې اے سما خبر وکړه سما خبر خبر سامانونو باندې خوشحالی کا خواګه خو باندې تغاړ نه کیدی وختي غوبل ته بل له جما کا نه دانو مړ پې ته فون یا تیر دا خله کې نه راله واچو چې چا چکای اګه نه بلې چوټا باندې مګه سو کار جوړ دی پمړ کې را پری پاوځي ها اثر کې پاتا دا یارا بس پری ګیا نه وکا خبر رکھو
مبارك شهر. هذا كم يدوس الصمالكة؟ هذا مبارك شهر. غا. شبع. ما يسوي. إن سوكم أتسبونسر من جون راعي نخوض بس. ركعت قول فيري.